السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه یې امید دې چې بخیر الله مو خوشاله الله مو خوشاله ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین ویډیو کوو د مون لوکیشن چې دا کوم دې پاس کوم طرفا کی جی ٹی روډ لنډا کې سوات ته کوم چې بونډری سوات ته خا بونډری سوات بونډری چې کومه ته مخته چپورت سره دی ان لاندې چې دې لنډا کې سره زمونږ لاندې بارګین دې چې چپورت سره پاک ملګرو مونږ سره دا گاډې ودرېدو تقریبا یو میاشت او پنځه ورځې دي که څو نه دې وشوې که یک څه وشوې په دې کې دا گاډی چې دی ملګرو یو میاشت یو کس ته ودرېدو ګوره زه همیشه دا خبرې کوم چې کار لینډن سیده چلوئ ټیک ده زما یو ورور دی زما ملګری دی زما ډېر خوږ ملګری دی دلته زنګ سره بارګین کېږي نه د هغه دپاره دا گاډی ما یو میاشت تقریبا 28 دن ودرو او په دې دنیا خلک لاړو رالو چې یار دا گاډی مونږ له راکوي خو گاډی مونږه جبه کړې وه ټیک ده هغه پکې 10,000 روپۍ بیانه په دې گاډي کې ورکړې وه نن د هغه هغه زما او د هغه هغه معاهده چې کومه وه هغه نن سرته ورسېدله نن هغه پوره شوه خو چونکې هغه چې دې کم دی نو هغه په کوټه کې گاډي اغستې دي نو هغه د هغې مصروفیات نه راونوتو او ما ته وویل چې یار بھائی نن زما ستا کومه زبان چې کوم وه هغه پوره شو او ته دې بس خپل گاډی خرڅ کړه زه روان یم کوټې ته نو لکه زما او د هغه هغه معاهده چې کومه ده هغه ماته شوله ټیک شو د دې نه اوس اخوا چې دی زه د دې گاډي خود مختاره شوم لکه اوس یو سړی زمان ته پوس کوي یا اخلي نو زه بالکل تابعدار یم اوس زه خپل گاډی خرڅولی شم خو چونکې د هغه سره په زبان کې آلرډي ومنو په هغې کې مې څه نشو کولی ډېر ملګرو یارانو دوستانو په دې گاډي پسې زموږ رابطې کړي وې راغلي وو پسې یو سا بل سا خو مونږ گاډی نه شو حواله کولی نه یې شو ورکولی نن دا گاډی مونږ ته حواله شو نن به انشاءالله درته پ نوې ویډیو کوو او خبرې به پې کوو انشاءالله او گاډی به د خرڅ په نیت باندې چې دی نو به ول ویډیو کوو انشاءالله گاډی چې اوس څوک پکې انټرسټ دي بلیک کلر کې دی او لیدر سیټونو کې دی دا بلیک گاډی چې کوم دي دا ما عموما زیات داسې لیدلی دي چې هغه دن نه د کپڑے په سیټ کې راځي ٹھیک تھا خدا چې مالا راغلی دی نو ملګرو په دې کې د لیدر دا سیټونه دي صحیح ده لیدر سیټونه دي په کې دغسې که دلته دې دروازو کې دا لیدر وګورو ٹھیک شو او دا د گاډي دننه حال دی صحیح ده یا ٹو پیس لائٹ کې او ماڈل چې کوم دی ملګرو نو ماڈل د مخکې ما تاسو ته ویډیو کې ویلي اوس درته وایم چې د بار ماڈل دی ښه 10 ماڈل دا بتیانې چې کوم دي دا هغه داسې دغه راځي او دا داسې اوږدې اوږدې راځي صحیح شو او گاڑی اس گاڑی دی دې نه علاوه ملګرو سپیشل دا ریم چې پکې کم لګېدل رسټار ریم دی پکې نو زمانه علاوه که د دې ریم تاسو تپوس کوي نو دا به تاسو ته چې دی نو 65,000 هم نن سبا میلاو نه شي صحیح شو او بهر حال مونږ ورته چې لګولی نو په 55,000 روپۍ باندې یا لګولی او سا د دې پریس هغه ټیرونه ورکړي وو او سا یې ورسره روپۍ ورکړي وې نو دا ریم چې کم دی دا یې مونږ له راکړو نو دا مونږ ته په 55,000 روپۍ کې حساب شوی اوس هم هغه دغه خبره کوي چې که تاسو واپس هغه خپل د سپریس هغه ریم ټیر اخلئ نو مونږ به د خیر دی پسې 30,000 روپۍ درکړو او هغه ریم ټیر به درکړو او دا مونږ له واپس راکړي خو چونکې مونږ گاډي ته لګولی دی نو اوس نشو تللې کولی ټیک شو او بل گاډی کته که استعمال شوی یي به ملګرو د دیز استعمال نه دی ملګرو ټیک ته د باډۍ نه ښه برابر دی ښه زبردست دی د ګیر انجن د هر څه نه ښه برابر دی که هغه د ای بی ایس دغه دی که د خاورې دی که دغسې ورسره د بل څه شی بیټری ده بیټری کې خو ډېر مزهناک دی ملګرو ځکه چې زوی استعمالوم زو په خپل ځانې زما سره 15 ګاډي نور ولاړي خو زه دې ګرځوم په وجه دی چې د بیټری ډېره مزهناکه ده او خرچه چې کومه ده هغه نشته دی نن سبا تاسو ته پته ده پیټرول په 150 روپۍ لیټر دی صحیح شو نو ملګرو د ګاډو خو هله پته لګي چې ټوله مخامخ راشي صحیح شوه
خو زه به ته دومره وایم چې انشاءالله د ګاډي اے بی ایس، د ګاډي خاوره او د ګاډي بیټري دا به انشاءالله په ګرنټي دي، د دې بس مسله نه انشاءالله که خیر سره بیا چې تو ګاډي اخلي که خیر خیر دی راشه دلته دوه سره شم لاړ به شو، کم ځای ستا مرضي کم ځای ستا خوښي هلته کې بې در شي کمه چې تو پې اوکې شوې تو پې شور شوې د هغې نه پس په ګاډي ستا یي که خیر سره او نور ګاډي ریډي ګاډي دی ملګرو او بیا هم که تو په کې ځان لسکې نو یو 15-20 روپۍ چې تې راچاپېره کې نو انشاءالله چې بیا پکې بیخي ټک ټک کلپ کلپ نه وي، بس پکې سلک ډېر کلپ کلپ سره، خو بهرحال ګاډۍ په باډۍ باندې اخلو چې ګاډۍ د هټ باډۍ نه ښکلی مدنا کې نو دا دن نه کارونه کېږي، خو بهر نه اکسیډنټ نه وي وغیره که نه دا پکې نه شي، دن نه کارونه معمولی مسله ده، هغه دونه مسئلې نه وي، خو بهرحال دې کې به انشاءالله دن نه هم مسئله نه وي او بهر به پکې هم مسئله نه وي او د دې ډیمانډ چې موږ کم کوو 10.5 لاکھ روپۍ کوو، 10,50,000 او انشاءالله چې نور رانه پکې څومره گزاره کیږي کوو به در سره پکې ټیک شو او ما خو دا ویم چې د هر چا خپل یو شوق وي، د هر چا خپل یو سوچ وي او د بلیک کلر ګاډي ځانه خلک وي هغه چې راشي نو په خدای یقین وکړو که په ډزو کې هم پاتې کېږي، سپین نه اخلي او تور اخلي، او چې تور سپین ګاډي والا راشي نو هغه له دا تور ګاډي اسې ورکوو خو نه اخلي ټیک شو. نو نننۍ ویډیو زمونږ په دې پرې سوه، بله ملګرو خبره دا ده چې زمونږ خبرې نږدې زمون بیا چې یي که نه زما د ګاډو بیا چې هغه زیات تر عموماً ډېره زیاته نږدې وي، پای کې دونه فرق نه وي، 10,000 15,000 روپۍ فرق پکې وي، نو په دغه زو زیات تر مارچو ته تن نږدې زما ملګري یاران دوستان زمانه بیا معلومات کوي یار مارچه پکې کوئ که نه کوئ، نو مونږ دلته ریټ چې کم کیدو که نه ملګرو نو ریټ زمونږ ډېر زیات نږدې او زیات تر ملګري پکې داسې وي چې خپل ګاډي بیا مونږ ته ګران حساب وي، نو مونږ مارچو ته زیات تر تن نږدو نو په دې بنا نه خفه کیږي ټیک ته، او انشاءالله په نټ کیش روپۍ چې نو په هغې کې به در سره چې څومره رانه کیږي که خیر سره نو ډسکاونټ به در سره کوو او تابعدار یو انشاءالله د خیر سره، او نننۍ دغه ویډیو وه ټیک ته، دا ګاډۍ بیا وګورئ یو ځل تن نه صحیح شو. اوس که تاسو ته یو بل ځای کې دغسې ګاډۍ لږ ارزان میلاویږي نو په هغې کې به لیدر سیټ نه وي او په هغې کې به دا سټارټ ټیر ریم نه وي، نو کیدای شي لږ درته ارزان میلاو شي خو ملګرو دم ګاډۍ په هر سره باندې پوره دی په هر سره باندې جوړ لې، نو انشاءالله 10,50,000 روپۍ ډیمانډ کوو او نور به پکې هم انشاءالله چې څه کیږي که خیر سره څه گزاره مزاره پکې نور کیږي هغه به در سره پکې کوو، او دا نننۍ ویډیو دومره وه، نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله بیا خبرې کوو، دې سره مال اجازه راکوئ د الله پامه.